یا دونو کی اسی گم یم بے حدنا قرار محمد نبی سردار محمد نبی سردار ستا دیدن غرام حبیبا لخالق پروردگار محمد نبی سردار محمد نبی سردار محمد نبی سردار بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات. درنو اوریدونکو، یوه ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو رضی الله عنهم ته وویل، آیا تاسو یو داسې ښار پیژنئ چې یو اړخ ته وچه ده او بل اړخ ته اوبه دي؟ د مسلم حدیث ده. صحابه و کرامو رضی الله عنهم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکه، هو داسې ښار موږ پیژنو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وویل، تر هغه وخته پورې قیامت نه راځي تر څو چې د بنو اسحاق او یازره کسان په دغه ښار د حملې کولو وروسته جنگ ونه کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې دغه خلک د جنگ کولو لپاره دغه ښار ته نږدې ورشي او هلته قیام وکړي، نو نه به د کوم ډول وسلې په وسیله جنگ کوي او نه به د غشو ویشتلو په وسیله، بلکې د الله رب العزت د غیبي مرستې له امله به فتح د دوی په برخه شي. کله چې دوی د لومړي ځل لپاره د لا اله الا الله والله اکبر ناره پورته کړي، نو د کلا د یو اړخ دیوال به پریوزي، او کله چې د دوهم ځل دپاره د لا اله الا الله والله اکبر ناره پورته کړي، په دې نارې سره به دوهم دیوال پریوزي، او دریم ځل لپاره چې کله د لا اله الا الله والله اکبر ناره پورته کړي، نو ښار ته د ننوتلو لپاره به لار پیدا شي او دوی به ښار ته ننوځي. له ننوتلو سره به سم ښار فتح کړي او د غنیمت مال به ترلاسه کړي. دوی به د غنیمت مالونه تقسیموي چې ناګهانه به داسې یو غږ واوري دجال راوتلی، د دغه آواز اوریدو سره سم به خلک هر څه پرېږدي او بیرته به راروان شي. کله چې دجال راووزي، نو دې سره سره به هم حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام د آسمان نه راکوز شي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایی، نن ما په خوب کې کعبه ولیده او ما یو ښایسته ځوان ولید چې د دوو کسانو په اوږو یې لاسونه ایښي وو او له کعبې شریفې څخه یې طواف کوه، او هغه داسې ښکلی غنم رنگ انسان وو لکه څنګه چې تاسو د ښه څخه د ښه انسان غنم رنگ رنگ لیدلی وي. د هغه ویښتان له غوږونو تر لاندې څنډو پورې ول، او داسې ښکلي ویښتان وه لکه څنګه چې تاسو د ښکلو نه د ښکلو ویښتو لرونکو کسانو ویښتې لیدلي وي. هغه په خپلو ویښتو کې ګومنځ وهلی وه، او د هغه له ویښتو څخه د اوبو څاڅکي څڅېدل. ما پوښتنه وکړه چې دا ښاغلی څوک دی؟ نو ما ته ځواب راکول شو، دا مسیح یعنی عیسی ابن مریم علیه الصلاة والسلام دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وفرمایل،
بیا ما یو بل کس ولید چې هغه هم و کسه ایښي ول او طواف یې کوه. په دوهم روایت کې راځي د سر ویښته یې انجاړ ول، ښي سترګه یې ړنده وه، سترګه یې داسې وه لکه د انګور نیغه راوتلې دانه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما پوښتنه وکړه دا څوک دی؟ نو ما ته ځواب راکول شو دا مسیح دجال دی. په ځینې روایتونو کې راځي چې د دجال به لنډ قد وي، یعنې تنه به یې ټیټه وي. او بیهقي په کتاب البعث و نشور کې یو روایت ذکر کړی چې دجال به په یو داسې خره سپور راووځي چې هغه خر به ډیر سپین وي، د هغه خره د دواړو غوږونو تر منځ فاصله به اویا باعه وي، چې یو باع به دوه ګزه وي چې تقریبا 140 ګزه به د هغه خره د دوه غوږونو تر منځ فاصله وي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل پرته له شکه چې دجال به راووځي، د هغه سره به اوبه هم وي او هغه سره به اور هم وي. او د بخاری د مسلم پر روایت کې راځي چې له هغه سره به د هغه جنت او دوزخ دواړه وي. کم خلک چې هغه اوبه بولي نو هغه به په حقیقت کې یو سوزوونکی اور وي، یعنی څوک چې اوبه اومني نو له عمله به د دوزخ اور ته ولاړ شي. او کوم خلک چې هغه اور بولي هغه به په اصل کې خوږې اوبه وي، یعنی په دغه اور کې د پریوتلو له عمله به د جنت خوږې اوبه په برخه شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نو ستاسو له ډلې څخه چې هر څوک د دجال په وخت کې ژوندي وي هغوی دې هغه څه ته ورپریوځي کوم چې د اوبو په څیر ښکاري، ځکه هغه په اصل کې خوږې اوبه دي. د مسلم پر روایت کې دا هم راغلی چې د دجال د دواړو سترګو تر منځ د کافر لفظ لیکل شوی، او دغه لفظ هر لستونکی او نه لستونکی لستلی شي. د دواړو سترګو تر منځ کافر لیکل شوی. او په ځینې روایتونو کې دا هم راغلی چې له دجال سره به د غوښې او د ډوډۍ غرونه او د اوبو نهرونه وي. دا چې یو کس به یې غوسه کړي نو له عمله به یې له مشرق څخه روان شي او د مدینې منورې په لورې به د تللو اراده وکړي، مګر مدینې منورې ته به دننه نه شي، ځکه په دغه ورځ به د مدینې منورې اووه دروازې وي او په هره دروازه کې به دوه ملائکې د پیرې لپاره ولاړې وي. نو د همدې له عمله به دجال د احد د غره شاته ودرېږي، له هغه ځایه به ملائک د ده مخه د شام په طرف کړي، او شام کې به دغه ګنده بوټی د حضرت عیسی علیه السلام د لاسه هلاک شي. د بخاری بل روایت دی کم وخت کې چې دجال د مدینې منورې تر څنګ د احد شاته راشي نو په همدغه وخت کې به په مدینې باندې د زلزلې درې سخت او قوي جړکونه راشي. د همدې ویرې له امله به ټول کافران او منافق د باندې راووځي او د دجال خواته به ورشي. علامه ابن حجر عسقلانی په فتح الباری کې د حاکم یو روایت نقل کړی دی. هغه وایي چې له مدینې منورې څخه به فاسق سړي او فاسقې ښځې راووځي او د دجال سره به په کتار کې ودرېږي. په همدغه وخت کې چې دجال به مدینې منورې ته نږدې وي خو له مدینې منورې څخه به د باندې ولاړ وي، داسې یوه پیښه رامنځته شي چې له مدینې منورې څخه به یو ښاغلی راشي او دجال ته به مخامخ ودرېږي. دغه کس به په دغه وخت کې د ځمکې په سر له ټولو خلکو څخه غوره انسان وي. دا ځوان به دجال ته څه وایي؟ اشهد انک الدجال الذي حدثنا رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثه. شاهدی ورکوم بیل شکا چې ته همغه دجال یې د کوم په اړه چې موږ ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر را کړی و. کله چې دا ځوان او دا کس دجال ته دا خبره وکړي
نو دجال به حاضرو خلکو ته ووایي که چیرې زه دا ووژنم او بیا یې راژوندی کړم، نو آیا بیا به هم تاسو زما په دعوه کې شک کوئ؟ کله چې دجال دا خبره وکړي نو خلک به ورته ووایي نه، ستا په دعوه کې موږ شک نه کوو. له دې وروسته به دجال دا کس ووژني او بیرته به یې راژوندی کړي. کله چې دغه کس راژوندی شي نو او به وایي قسم په الله ستا دروغجنوالي په اړه چې زما یقین اوس څومره پوخ شو له دې وړاندې نه و پوخ. له دې وروسته به دجال یو ځل بیا د ده د وژلو اراده وکړي، مګر دجال به د هغه په وژلو باندې قادره نه شي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې دې ته ورته یوه بله پیښه هم راغلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو مؤمن به د دجال خوا ته د تللو اراده وکړي، د دجال عسکر به دغه کس وپوښتي چیرته تلل غواړي، کم ځای ته روان یې. هغه به د تحقیر او د سپکوالي په انداز کې ځواب ورکړي، د هغه کس خوا ته تلل غواړم څوک چې د دروغجنې دعوا سره راښکاره شوی دی. د دجال عسکر به ورته ووایي آیا ته زموږ پر خدای ایمان نه لرې؟ دجال به ورښیي. هغه کس به ورته په ځواب کې ووایي زموږ د رب د پیژندلو په اړه خو هیڅ شک او شوبه نشته، که چیرې زموږ معبود نه پیژندل کیدلی او دا چې هغه د ټولې نړۍ خالق او مالک دی په دې اړه څه ثبوت نه وای، نو کیدای شول چې ستاسو خدای مو منلی وای. خو زموږ الله، زموږ مالک، زموږ خالق او زموږ پروردگار خو معلوم دی. له دې خبرو وروسته به دغه خلک د ده د وژلو هوډ وکړي، مګر په خپلو کې د یو بل پوکولو له امله به خپله رایه بدله کړي. په دې عسکرو کې به ځینې ځینو ته ووایي تا ته معلومات نشته چې ستا رب ته پرته د هغه له اجازې څخه د چا د وژلو نه منع کړی. څوک به بغیر د هغه د اجازې نه نه وژنو. دوی به د یو بل خبره ومني او دغه کس به د دجال خوا ته ویسي. دغه کس به د دجال په لیدلو ووایي ای خلکو، دا همغه دجال دی د کوم په اړه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر ورکړی و. دجال چې د دغه کس خبرې واوري نو خپلو ملګرو ته به ووایي دا پړ مخې څملوی. د دجال ملګري به د ده په خبر عمل وکړي، دجال به ووایي دا ټپي کړی، د دجال ملګري به د دغه کس په وهلو لاس پورې کړي او دومره به یې ووهي چې له امله به یې د ده ملا او خیټه ټوک ټوک کړي. بیا به دجال ورته ووایي آیا اوس هم ته پر ما ایمان نه راوړې؟ مؤمن به ووایي ته دروغجن دجالی. د دې خبرې سره به دجال خپلو منونکو ته امر وکړي چې د ده په سر ارخه ککړی. د دجال ملګری به د مؤمن په سر ارخه ککړي او د دواړو پښو تر منځ به یې په منځ کې نیم کړي. دجال به د ده دواړو پښو خوا ته ورشي او و به وایي پورته شه او ودرېږه. مؤمن به ژوندی شي او په خپلو پښو به ودرېږي. دجال به ورته ووایي آیا اوس په ما ایمان راوړې؟ مؤمن به ځواب ورکړي زه خو نور هم ستا د دجالیت په اړه ډاډمن شوم. بیا به خلکو ته ووایي ای خلکو، له ما وروسته به دا هیڅوک ونشي ځورولی. له دې وروسته به یې دجال د دې لپاره ونیسي چې ذبحه او حلال کړي، مګر دا کار به ونشي کړی ځکه د الله رب العزت په قدرت سره به د هغه ټوله مرۍ او ستونی په مسو اوپوښولی شي. کله چې دجال د ده په ذبحه کولو برلاسی نه شي نو دا به له پښو او لاسونو څخه ونیسي او خپل دوزخ ته به ورګزار کړي. خلک به ګمان کوي چې دا یې په اور کې ګزار که، مګر په حقیقت کې به هغه په جنت کې وغورځولی شي. له دې وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دغه مؤمن به د الله رب العزت په وړاندې تر ټولو د باعظمته شهادت څخه برخمن کس وي، لکه څنګه چې دا حدیث په مسلم کې موجود دی. په دې هکله به درنو اوریدونکو نورم واورو خود یوې دمې نه وروسته. محمد نبی سردارا، محمد نبی سردارا، ستا دیدن غرام حبیبا، لخالق پروردگارا، محمد نبی سردارا،
محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا. درنو اوریدونکو بیا هم زمنگ سلامونه اومنی. د بخاری او د مسلم حدیث ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دجال به مکه مکرمه ته نشی ننوتلی، لکه څنګه چې د انس په روایت کې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هیڅ داسې ښار نشته چیرته چې دجال دننه نشي پرته له مکې او مدینې څخه. د دواړو ښارونو ته دجال نشي ننوتلی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې وینا څخه معلومیږي چې ډیر خلک به د دجال په فتنه کې ښکیل شي. په ځینې روایتونو کې د هغو کسانو د شمیر یادونه هم کړې کم چې په دجال ایمان راوړي. د مسلم په یو روایت کې راځي چې د اصفهان او یا زره یهودیان به د دجال تابعدار شي. د یهود د هغه دجال متبعین او د هغه زمن دي، خو په ډیر تعصف سره چې زموږ مسلمانان نن د یهودو په نقش قدم باندې روان دي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مستقیمه لارې پریښي. مسلمان نن د غربي اخلاق خپل کړی، مسلمان نن د غربي جامه خپله کړې، مسلمان نن د غربي په نقش قدم باندې روان دی، د محمد رسول الله دین یې پریښی. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. د ترمیزی پر روایت کې راځي چې دجال به د مشرق د ځمکې له یوې څنډې څخه راښکاره شي. دغه ښار ته خراسان وایي. ډیر داسې قومونه به د هغه مننه وکړي چې مخونه به د وهل شوو ډالونو په څیر وي. حافظ ابن حجر رحمه الله د ابو نعیم له مشهور کتاب حلیه څخه په نقل کې لیکي چې حضرت حسان بن عطیه طابعی رحمه الله به ویل د 12,000 سړیو او 10,000 ښځو پرته به نور ټول خلک د دجال په فتنه کې ښکیل شي او دا به معبود وبولي. الله رب العزت دې موږ په هغو کسانو کې حساب کړي چې الله موږ د دجال په فتنه کې نه ښکیل کوي. حضرت نواس بن سمعان رضی الله تعالی عنه فرمای چې یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دجال یادونه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته وویل که چیرې زما پښتون کې دجال را ووت نو تاسو ته د ویرې اړتیا نشته، ځکه زه به له هغه سره مقابله وکړم، او که چیرې زه په هغه وخت کې موجود نه وم کله چې دجال راوزي نو په کار ده چې ستاسو له ډلې څخه هر کس د دجال سره مقابله کوونکی وي، او زما شاته یعنی له مانه وروسته الله رب العزت د هر مسلمان ساتونکی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې د دجال ځانګړتیاوې او نښې هم بیان کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یقینا هغه به ځوان وي، ویښته به یې جړ جړ وي، سترګه به یې نیغه راوتلې وي. زما په خیال د هغه سیره د عبدالعزا بن قطن غوندې ده. رسول الله فرمایي ستاسو له ډلې څخه چې هر کس هغه وګوري نو هغه دې د سورت کاف لومړني آیتونه ولولي، ځکه د دې آیتونو په لوستلو سره به هغه کس د دجال له فتنې څخه په امن کې وي، پرته له شکه چې هغه به د شام او عراق تر منځ له یوې لارې څخه راووزي. بیا به له راوتلو سره ښي او چاپ یعنی هرې خواته ډیر فساد خپور کړي. اې د الله بندګانو، په هغه وخت کې ثابت قدمه اوسئ. راوی وای چې موږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وړاندیز وکړ، اې د الله رسوله، دجال به تر څو ورځو پورې په ځمکه کې ژوندی وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ځواب راکړه چې څلویښت ورځ به دجال د ځمکې په سر ژوندی وي، خو یوه ورځ به د یو کال سره برابره وي، یوه ورځ به د یوې میاشتې سره برابره وي، یوه ورځ به د یوې اونۍ سره برابره وي، او پاتې نورې ورځې به هغه رنګ وي په کومو کې چې تاسو ژوند کوئ. په دې څلویښت ورځو کې به
یو ورځ د یو کال سره برابروي، یو ورځ باید یوې میاشتې سره برابروي، یو ورځ باید یوې اونۍ سره برابروي، او پاتې نورې ورځې باید همداسې وي لکه څنګه چې موږ او تاسو پکې ژوند کوو. راوی د حدیث وای چې موږ بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله، کومه ورځ چې د یو کال سره برابره ده په هغې کې موږ ته د یوې ورځې لمونځ به څه نه کوي؟ یوه ورځ د یو کال په شان ده، آیا دغه یو ورځ چې د یو کال په شان ده موږ به د یوې ورځې لمونځ پکې کوو، یعنې پنځه وخته لمونځ به کوو؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم راوی وایي ځواب راکړه، نه، بلکې تاسو ته پکار ده چې حساب وکړئ تر څو د خپلو عامو ورځو په څیر د لمنځونو لپاره وخت وټاکئ. راوی د حدیث وایي چې موږ بیا پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله، دجال به په کوم ډول تیزی سره د ځمکې په سر سفر کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي بیا ځواب راکړه، لکه څنګه چې باد وریځې له ځان سره وړي او راوړي، په همدغه ډول به د ځمکې په سر ځي راځي. مطلب دا شو چې لنډ وخت کې به په ټوله ځمکه کې دوره ووهي او خلک به په خپلو فتنو کې ښکیل کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دجال په هکله د نورې تشریح په دوران کې وویل چې دجال به د یو قوم خواته ورشي او هغو ته به د خپلې خدایي په لور بلنه ورکړي. هغه خلک به په دجال باندې ایمان راوړي، نو دجال به د دغه خلکو په زړونو کې د ځان په اړه د خدای ولی د ثبوت د پخولو لپاره آسمان ته د باران کولو امر وکړي، نو باران به وشي. ځمکو ته به د فصلونو راټوکولو امر وکړي، ځمکې به فصلونه او سبزیجات راشنه کړي. د همدغې بارانونو او فصلونو زرغونېدو له امله به د دوی د څارویو ملاګانې، جیګې، خیټې، مړې او غلانځې به یې له شیدو څخه ډکې شي. له دې وروسته به د جال د یو بل قوم خواته ورشي او دوی ته به هم د خپلې خدایي په لور بلنه ورکړي، مګر دوی به د ده خبره رد کړي. د جال به دوی پرېږدي او له دوی نه به ولاړ شي، خو دغه خلک به په ازموینه کې واچول شي او د دوی فصلونه، مالونه او هر څه به له منځه ولاړ شي. بارانونه به پرې بند شي او له دوی سره چې د دوی په لاس کې هر څه وو هغه به لاسه ورکړي. دجال به په ورانو او کنډوالو ځمکو د تیرېدو په حال کې وایي چې له خپلو خېټو څخه خزانې راګذار کړئ، نو د دې ځایونو څخه راوتلې خزانې به دجال پسې داسې روانې شي لکه څنګه چې د شهدو مچۍ د خپل سردار پسې روانې وي. له دې وروسته به دجال یو داسې کس را وغواړي چې د هغه بدن به د ځواني له امله پړسېدلی وي، یعنې چاق به وي. د ده بدن به د تورې په وسیله ووهي او دو دوه ځایه کولو وروسته به یې لرې ګذار کړي. دغه دوه ټوټې به په خپلو منځونو کې دومره لرې پرتې وي لکه څومره چې د لیندۍ په وسیله غشی لرې ویشتل کېږي. له دې وروسته به دجال همدغه کس ته د راتګ آواز وکړي، یاد کس به په خندا او خوښي د دجال خواته راشي. دجال به په همدغه حال کې وي چې الله رب العزت به له آسمانه حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام را کوز کړي. دا به اورو درنو اوریدونکو، خو په بلې خپرونه کې دا و زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنو حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنو حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. شهیدان دی سلغا خونا ستا پشون دمو بارکو رغل سریوی نیلا لونا ستا پشون دمو بارکو رغل سریوی نیلا لونا د تبلیغ نمان نشوی هاشمی خیر الامرارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا ستا یادونو کی اوسی گم یم بی حدانا قرارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا
ستا دیدن غوړم حبیبا لخالق پروردگارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا لکه بی دیرا گزار کل دریس وش پیتا بوتانا تاریخو ندی غکیگی هم بزمکا او اسمانا تاریخو ندی غکیگی هم بزمکا او اسمانا شاہین تا باندی نازیگی ای بی مثل حسن زارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا ستا یادونو کی اسی گم یم بی حدنا ترارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا ستا دیدر غوړم حبیبا لخالق پروردگارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا محمد نبی سردارا